رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی و اہل النار خمسہ پنځه قسم خل دا جهنميان دي دا به جهنم ته ځي پنځه کارونه دي چې چا کې پیدا شو دا به سیده جهنم ته ځي یو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الضعيف الذي لا زبر له یو هغه ضعيف انسان چې دا هغه هیڅ عقل نشته او هیڅ طاقت نشته دومره ضعيف انسان دی چې نه ځان دپاره مصلحت د دنیا لټولی شي او طلب کولی شي نه ځان دپاره مصلحت د آخرت طلب کولی او لټولی شي نه دنیا ګټلی شي نه نیک اعمال کولی شي هیڅ طاقت یې په نیکو اعمالو باندې نشته یو ده دویم هغه انسان والخائن الذي لا يخفى له طمع وان دق الا خانه دویم هغه خیانتګر انسان چې هره دروازه د خیانت ده ته راښکاره کیږي دا خیانت کوي هر ځای کې چې ده په خیانت باندې لاس برېږي دا خیانت کوي اگر که وړوکې خیانت باندې ولې لاس بر نه شي خو بیا هم دا خیانت کوي د یتیمانو په مالونو کې خیانت کوي په ناب ټول کې خیانت کوي د مسلمان سره خیانت کوي قولي او عملي خیانت کوي او دریم هغه انسان ورجل لا یصبح ولا یمسی الا وهو یخادعک عن اهلک و مالک دریم هغه انسان چې هغه ټګ انسان دی دوکباز انسان دی دوکه ورکوونکی انسان دی سار او ماښام په دې کوشش کې لګېدلې ده چې هغه د یو مسلمان سره دوکه وکړي د یو مسلمان سره غدر وکړي بل دا څلورم نمبر وذکر البخل او الکذبه بل دا راوی شک کوي چې څلورم نمبر نبی صلی الله علیه وسلم یا د بخیل ذکر وکړو د بخل او یا د دروغ ذکر وکړو چې چا کې بخیلی یا څوک دروغ وایي دا انسان به جهنم ته ځي دا جهنمی دی او پنځم نمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي والشنزیر الفحاش بل هغه بد اخلاق انسان چې هغه فحاش دی پاش خبرې کوي پاش مجلسونه کې کینی کنزل مار دی خلی فوچه ده دا پنځه کارونه دا پنځه قسمه خلجی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا اهل النار دی دا جهنميان دی دا به جهنم ته داخل